د پکتیکا ولایت مرکز شهر جنوب لویدیځ لور ته د یو خصوصي پانګوال له لوري د تحصیلدار خان په نوم د یو سوداګریز بازار د جوړولو چارې د شهر ښاروالۍ او د کور او ښار جوړولو ریاست په همغږۍ پیل شوې. د پروژې د پرانستې په مراسمو کې د مرکز شهر ښاروال مولوي محمد نبی حمزه وویل چې په هیواد کې د امنیت او ثبات له ټینګښت وروسته د پانګونې لپاره مناسب فرصتونه رامنځته شوي او پانګوال کولی شي په ډاډمنه فضا کې خپلې پانګونې ترسره کړي. نوموړي له سوداګرو وغوښتل چې د پکتیکا په بېلابېلو پراختیایي برخو کې هم پانګونه وکړي. خوشحاله یو چې د یو آبادۍ په داسې وخت پروژه کې شرکت کوو چې هغه نه تنها د پکتیکا بلکې د ټول ولس لپاره د خیر کار دی. د دې له اخلاص نه بیا هم مننه کوو. دوی بل ځای هم سرمایه ګزاري کولی شوای، په غټو ولایتونو کې هم کولی شوای، خو چې دوی خپل ولایت ته ترجیح ورکړه د یقیني د خوشحالۍ ځای دا و. د کور او ښار جوړولو رئیس مولوي محمد طاهر سیف الجهاد د یادې پروژې پیل د سیمې د اقتصادي ودې لپاره مهم ګام وباله او زیاته یې کړه چې اړوندې ادارې به له پانګوالو سره هر اړخیزه همکاري وکړي څو ورته پروژې په ښه توګه پلي شي. ځکه دا نه یوازې چې د دې اشخاصو او کورو ته دا ګټه روانه، دا د پکتیکا ټول ولس ځینې برخمن ده او حتی دلته به د نورو ولایاتو خلک راځي، دا به برخمن وي. دا یو عامه منفعت ده، دې ته باید موږ تاسې توجه زیاته کړو او انشاءالله الرحمن لکه جناب ښاروال صاحب چې وعده درکړه موږ هم همغه وعده درکوو. د تحصیلدار خان په نوم د دغه سوداګریز بازار پانګوالو وویل دغه سوداګریز بازار به د 10 میلیونه امریکایي ډالرو په لګښت د 2.5 کلونو په موده کې جوړ شي. د دوی په وینا په دې پروژه کې به 15 پوړیز تجارتي مارکیټونه، 52 تجارتي دکانونه، 250 متره اوږد او 16 متره پلن سړک او نورې اړینې ښاري اسانتیاوې شاملې وي. دوی زیاتوي چې د یادې پروژې پیل د پکتیکا د اقتصادي پرمختګ لپاره مهم دی او ویل چې د سوداګریزو او بنسټیزو پروژو پلي کېدل نه یوازې د خلکو لپاره د کار زمینه برابروي بلکې د ولایت په اقتصادي پیاوړتیا کې هم مهم رول لري. کې سایل سب ستا، پارکونه ستا، جوماتونه ستا او سایل سب لري، د موټرو پارکینګونه لري، تکاونه لري، 15 منزله له تکاو سره 15 منزله مارکیټونه. د کار زمینه خلکو ته مساعده شي، د آبادي زمینه به مساعده شي، د پانګونې زمینه به مساعده شي، د ښار په پراختیا کې به ډېر اهمیت ولري، هم د چاپېریال ساتنې لحاظه، هم د اقتصادي لحاظه، هم د مصرفیتونو لحاظه. نو دا واقعا د خوشحالي ځای ده. نو په دې پروژې په تطبیق کې له موږ سره د ولایت ټولې مربوطه ادارې همکاره دي او کومکونه یې کړي دي، صورتونه ایجاد کړي دي. ته اوس یو سړی په کابل کې په بل ولایت کې پانګونه کوي نو دا د شکر ژر دی چې په خپل پکتیکا ولایت کې خپله سرمایه بنده کړي، هم نږدې، هم ثواب، هم خورما. همداراز قومي مشرانو او مخورو د اسلامي امارت له بیا واکمنېدو وروسته د امنیت ټینګښت او د پانګوالو د فرصتونو پراخېدو ته په اشارې وویل چې اوس په هیواد کې د پانګونې لپاره مناسب چاپېریال رامنځته شوی دی. هغوی له کورنیو او بهرنیو پانګوالو وغوښتل چې د هیواد په ځانګړې توګه د پکتیکا ولایت په بېلابېلو تولیدي، سوداګریزو او خدماتي برخو کې پانګونه وکړي څو د اقتصادي ودې ترڅنګ د خلکو لپاره نور کاري فرصتونه هم رامنځته شي. واقعا هم د امارت په دغه 15 کال کې چې دلته راغلی ده هغه عمراني کارونه، هغه نوي کارونه، هغه بنسټیز کارونه، هغه تغییر پذیره، یعنې داسې تغییر په دې ښار کې په دې ولایت کې راغلی ده چې مخته موږ تاسې نه ولیدلی. دا ډېره پرمختللې پروژه ده او ډېر امکانات په دې کې انشاءالله په نظر کې نیول شوي دي او خلک به انشاءالله له دې نه ډېره استفاده وکړي او د هر چا لپاره به انشاءالله زمینه او کار برابر شي. پکتیکا د هیواد له هغو ولایتونو څخه دی چې په وروستیو کلونو کې پکې د خصوصي سکتور فعالیتونو او پانګونې مخ په زیاتېدو دي. د سوداګریزو مارکیټونو او نورو بنسټیزو پروژو پیل کېدل د سیمې د اقتصادي ودې، ښاري پراختیا او کاري فرصتونو د زیاتوالي لپاره مهم بلل کېږي. چارواکي وایي د امنیتي وضعیت له ښه کېدو سره په هیواد کې د کورنیو پانګوالو لیوالتیا هم زیاته شوې او تمه ده چې په راتلونکي کې به ورته نورې پراختیایي پروژې هم عملي شي.